السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو نوی او د خوشحالۍ خبر درکم. سی هغه ټی ټین لیک سی کوم د لسولی ګه لیک سی کوم د سی تیر کالم په دوبی کې ترسره سوی و، هغې نه یو کال دوه کاله مخکې هم ترسره سوی، یعنی هر کال یې ترسره کیږي، دا کال ته به هم ترسره کیږي. تیر کال که موږ وګورو د افغانستان له خوا نه محمد نبی رشید خان، مجیب زدرن، قیس احمد او همدغسې شهزاد محمدي، یعنی واته لوبغاړو ورکې تیر کال هم لوبه ترسره کړې وله، او دا کال ته به هم پکې که خیر د افغانستان زیاتره لوبغاړي پکې لوبې ترسره کوي. زه به تاسو ته ووایم چې دغه ټی ټین لیګ سی کوم ده، دغه به شراوریزه ورلډ کپ نه بعد ترسره کیږي. شراوریزه ورلډ کپ سی کوم ده، هغه خو آی سی سی اوسه پورې هغې ته ماتله ده. هغوی وایي موږ یو دوه میاشتې ورته صبر کوو چې دغه حالت څنګه کیږي، هغې نه وروسته به موږ د ټی ټوینټي ورلډ کپ سی کوم ده کوم سې اکتوبر میاشتې کې ترسره کیږي، په آسټریلیا کې ترسره کیږي. دغه دوبۍ کرکټ بورډ وایي سي، یعنی څنګه دغه ټی ټوینټي ورلډ کپ اکتوبر میاشتې کې یعنی سي ختم سي، دغې نه 15 ورځې وروسته به یعنی نومبر میاشتې کې به موږ ټی ټین لیګ ترسره کړو. زه به تاسو ته ووایم چې ټی ټین لیگ به 19 نومبر باندې ترسره کیږي، او همدغسې 28 نومبر پورې به دوام کوي، یعنی تقریبا 10 ورځې به دغه لیگ ترسره کیږي. او زه به تاسو ته ووایم چې زیاتره د افغانستان دغه لوبغاړي مشهوره مشهوره لوبغاړي که موږ وګورو لکه محمد نبی، رشید خان، مجیب زدران، شهزاد محمدي، قیس احمد، دغه لوبغاړي به که خیر سل په سلو کې ټی ټین لیگ کې لوبې ترسره کوي. او دې نه علاوه که موږ وګورو زیاتره د افغانستان ځوان لوبغاړي لکه نور احمد، رحمان الله ګربز، د دغه لوبغاړو هم ډېر زیات چانس داسې دا ورته په ټی ټین لیگ کې لوبې ترسره کړي. نو دغه یو ډېر ښه خبر ماته ښکاره سو، او په دغه کې که موږ وګورو دغه کې به 8 ټیمونه لوبې ترسره کوي، او د دغه کسان که موږ وګورو یعنی دغه لوبغاړي سې کله اخیستل کیږي، دغه به سپتمبر میاشتې کې ترسره کیږي. خو هغې نه وروسته که موږ وګورو ډېر وخت بعد، یعنی تقریبا 2 میاشتې مخکې دغه ټی ټین لیګ نه به مخکې 2 میاشتې دغه لوبغاړي اخیستل کیږي. نو موږ امیدوار یو چې ډېر زیاتره د افغانستان لوبغاړي به په ټی ټین لیګ کې لوبې ترسره کوي. که تاسو دغه خبر خوښ سوی نو دغه ویډیو هم درسره لایک کړئ، او همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه که تاسو ځان خبرور غواړئ نو دغه کریک پشتو یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ، او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.